انس رضی اللہ عنہ فرمائی، صحیح بخاری و مسلم نقل گئی، قال جاء ثلاث رحت الى بيوت ازواج النبي الله صلى الله عليه وسلم يسالون عن عباده النبي الله فلما اخبروك انهم تقالوها وقالوا اين نحن من النبي الله قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر. انس رضی اللہ عنہ فرمائی درے کسان د نبی علیہ السلام د بیبیانو د کورونو دروازو ترالا او د رسول اللہ د اعمالو د پټو اعمالو تپوس کی، کله چا ورتا اطلاع ورکړي چې نبی علیہ السلام خو داسې بندگی کی، نو داوی په خپل ذهن کې کان نوم تقالوها، داوی په ذهن کې راوي چې دا خو دومره زیات عمل نه دی، لږ عمل لے. خو بیا یو بل ته وویل چې زموږ د نبی علیہ السلام په منځ کې څه مناسبت دی، قد غفر له ما تقدم من ذنبه ما تاخر. نبی علیہ السلام خو مخکې رستو گناهونه الله تعالی ټول معاف کړی دي. نو قال احدهم اما انا فاصلي الليل ابدا، آیا ورته ویل چې زه به ټوله شپه بالکل نه ویده کېږم. خیر دی که په قرآن کې الله ویلي چې خوب د آرام دپاره دی، یا چې کوم دی د وجود دپاره آرام دا په کار دی، په فرضیاتو کې دی، وجود له آرام ورکول په فرضیاتو کې دی، په مستحباتو کې نه دی. زه به دا عمل کوم، ټوله شپه به بندګي کوم. وقال الاخر بل ورته ویل انا اصوم الدهر ابدا ولا افطر، زب ټوله عمر روجی نی سما د سر نه بروجم اتومن. وقال الاخر بل ورته ویل انا اعتزل النساء فلا اتزوج ابدا، زب سر نه نکاح نکوم. فجاء رسول الله الیهم، نبی علیہ السلام بل روایت کړي کور تر راغی، د کور بیبیانو ته خبره وکړه چې درې کسان غلي او دا خبره وکړي مونږ واورېدلې. نبی علیہ السلام جماعت ته راغی، منبر ته وختلو، او بیا د هغې نه بعد ورته وویل چې انتم الذین قلتم کذا و کذا، تاسو درېواړو کسانو دا خبرې کړې وي. نو هغه ورته چاو د الله رسوله وای اما والله، وای خبردار واورې زما دې قسمی په الله، انی لاخشاکم للہ و اتقاکم له، زه چې څومره یېرېږم د الله نه دومره تاسو نه یېرېږئ، زه چې څومره پرهیزګار یم څومره تقوا ما کې تاسو کې نشته، زه څومره یېرېږم تاسو کې دومره خوف چرته دی، تاسو د الله نه جاتې یېرېږئ. لیکن اصوم و افطر، لیکن زه خو روجم نیسم او روجم اتوم افطارم کو، بیا و اصلی و ارقد منظم کوم و دکیږم و اتزوج النساء او نکام کوم. نو په من رغبان سنتی پلیس منی، څوک چې زماره سنت ته طریقین اخوا دی خوا کوي په ځان باندې دین غالب کوي، داسې عبادات شروع کی چې هغه عبادات په ده باندې غالب شي بیا نشي کولی، نو دی زما په سنت باندې نه دی. په من رغبان سنتی پلیس منی، پلیس منی زما په سنت باندې نه دی، دا نه چې مسلمان نه دی، دی زما په سنت په طریقه نه دی. چې څوک د پیغمبر د سنت په طریقه نه وي نو هغه به یو ځل دغه عبادت پرېږدي. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی چھے ما پا دی عبدہ سکی دیر زیاد تک مدینو کوشش کو داستر کی میں منظرے دن نا داستر کی ندی دیتا میں بدن نا کولے پا آخری عمر کی وزمان دا نظر چکن دے کم زور شو اولی عبادت پا مکولو نو دیر زیاد تلاوت پا مکولو دیر زیادی روجی پا منیولی نبی علیہ السلام دیر منی سا دا اقل وصن زیاد کار مکو نو په دې آخري عمر کې ډېر ستومانه و چې نبی علیہ السلام په رخصت مې عمل کړی وي نو ولې به دومره تکلیف کوي نن، نن چې زه به دومره تکلیف کوم زه په خپلې سختۍ پوجا یم چې ما د ځان سره سختی کوله. او نبی علیہ السلام راته ویي ځان سره سختی مه کوه، دومره کار کوه چې څومره دې وسي دایي که نه. بعضې انسان یو بوډی به یو څو کاله مخکې شپږ شلی رکاته نفل کوله، شپږ شلی رکاته، نو بیا هغه زوی ویله ما ته ویل چې هغه خو موږ نشي کولی اوسو چې شل لکاته وکړي پرته یو جاړي او بس عبادت نشي کولی، دا ټولې منخ دي. یو دله چې کله پیدا شو نو چې شل لس رکاته به ردي دپاره وکړم، چې بیا ول چې دې جوړ چې لس رکاته به کوم، چې لسم پاس کې لس رکاته به کوم، او چې بیا ول چالو ښځه نه ورکول چا ول ښځه ورکړه نو زه به لس رکاته کوم. دې چې روانو روانو په آخر کې چې وعده وله وکړو چې اوس زوی وشي لس رکاته وکړم، شپږ شل رکاته ورسه په یو ځوی کې. نہ دادا مور پلار قدر دے کہ نہ یوز دے پارے جے کہ مدین شپک چلے رکھاتا جے کہ منخ تو رسے، لیکن جے سر دای احساس نہیں چلا کہ تمام مور پلار دادی نن سبا خوب دیر با ادب جی کہ نہ دیر با ادب تعلیم افتا او دادی زیاد خيار او دیندار او دے تا سپدے مور پلار جے سمرا بے ادبی کہ تمرا دانور نہ گئی
نبی چې دا ځان ته ډېر دیندار وای کنه او دا ډېر خوخيار او تعلیم یافته ته څنګه بیا دی دی دوی ولور کوي نو چې هغه دوی نه خوري کنه دا به چتی ګور غړي دا ته دوی نه خوري ته دا نه دی خوري کنه پتا سخت ها بیا چې کنه معمولی خبره دا غي د پد پرېزي دی په داس انداز بنیاغي ته و چې هغه دا غي غزله دردمن کی نو ستا غا ادب چر تلاړو ستا غا احترام کوم لاړو هر سره پسین دی لاو کړې زره ستا نه قبل خدای جا د سر نو تقاریږي نه اذن خدمت نہ گئی حد درجی اہتمام دا بگی دانش تر نن سبا دا مور پلار مبارکی تقریبا 99% غلط غلط دی ولے تول تقریبا دی دسی چا چانیشته نشته چا غشته کنه ناغو یم دغه شان دی بی ادب دی کله یو بانا او کله بل بانا او کله یو خبر او کله بل خبره دا ورته حد درجی ادب بکه احترام بکه او کدا نو نا پړیا په شپکش زکات موسکو ماتے بولے چہرا تراش گنا ہوا کہ وہ چدا جرا شو مال دی مال دے پتی پتی نہیں سٹرے خٹک پشل شپگش شپکشلی رکھا تا موز گئی تے گپ کو نہ دے کہ اور لا ماتے تے پیسے پک منڈو کی منڈو کی گشتے پتہ کی گنا ماتے پیسے خواس سٹے مال کے یو لاکھ روپے رہ گئی یہ پتہ بول اور کم کہ یو لاکھ روپے رہ گئی بڑے بھائی زورا بڑا نہیں یو لاکھ روپے دی خلے کم شو ہے ما جے کم کم نہیں سٹرے شپکشلی رکھا تا کو تا تے چاوے دا مال تے دی دلتا گورا دگی دلتا گورا ماتے دوی دے پارا خپیم چې یو رکات بھی بزان بنی نئے مقرر کرے فلسا کے اس کار شوئے دے اس اس نشم کولے جڑاو بس تکلیف و بیماری ہو بیائی موتوری جیسے خیر 500 روپے رکا نو ادام دی دیو 100 روپے در کو ماں موارتا جی 100 روپے مدان سکے دے خدا سی خبر دے جی تو خوز دی سی زہی پہ خوز دے خوزین مادا پا ہم کرے چو گورا نن مال تستومانه په خپل کار کنه بالکل استومانه مال پدیم استومانه کنه چې دی بچو د پاره مې د منښت کړل پدیم استومانه زه چې دوی دی بیا د بیت وګورم او دوی دی کار ته وګورم نو زه مې چې دوی د پاره یو رکات ما چې کوم نه کولې یو رکات دې سات تور دین د خپل وسنه به زیات کار نه کې زه کې د خپل وسنه زیات کارو به دره بوج پرانه نو نبی علی سلام تو فرمایل چې زه پیغمبر یم او د الله نه یریږم اوزه جی سمره یریګم تمره تاسو نه یریګی اوزه جی سمره پرهیزګار یم تاسو پرهیزګار نه یی زما را سنت نه خو دی خو مزه دی سنت نه خو دی خو کار بنه کې اوس د الله د رضا د پاره چې پیغمبر کوم حد بندی کړی دا داغه نه اوچته حد بندی نه پیر صاحب کولای شي نه صالح صاحب کولای شي نه مولوی صاحب کولای شي نه شیخ صاحب کولای شي اوس پیغمبر دی رحمت للعالمین دی هغه د رحمت ته نزول د پاره کوم طریقه کار خو دل دی کوم کیفیت خو دل دی دا بل څوک نشي خو دی اوس پیغمبر ویل چې یو عمل دې کو نو کو هغه د خپل طاقت نه زیات په ځان باندې یو بوج مرا والا ستومانه بشي د عبادت پر باندې بوج شي ګناګار بشي عبادت چې کله بوج شي کنه سړی ګناګار شي کنه د الله د بندګۍ نه سړی څه شي هغه ستومانه شي په الله په بندګۍ پیمانه شي ګناګار شي بیا به توبه وباس نو د خپل وس نه زیات کار مه کوئ ما ته دا خبر راغلی تاسو داسې کوئ لیکن داسې مه کوئ.